بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. منظور خان یو زلویات اوسرا مخاطب ہوں. نن یو منفرد پروگرام دے چاغا کی توسرا اسکرین باندې ګورم. ڈی ایس پی صاحب یو سیټ تاوادار دی خلک نیا صاحب او بل سیټ تمو سرا انچارج 15 سویل خان. نن پروگرام چکم دی یوم شهدای پولیس حوالی سرا 15 کی منعقد شوی دی چې فاطمیت فاؤنڈیشن زیر اہتمام یو بلڈ کیمپ چکم دی ہنگو پولیس طرف نه لگول شوی دی چکه کی دو خپل خپل وینر کومارې غا اتیا کوي د فاطمیت بلڈ فاؤنڈیشن تا او د کوم شهدای پولیس چکم دی هغه سره اظهاری یتی د پاره مونږ سره موجود دی ڈی ایس پی صاحب. هغه سره به خبرې کوم. هغه اظهاری حیال سره هغه به تاسو سره شریک کوم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈیرا مننا شکریہ. دے بلڈ کیمپ حوالے سارا وضاحت تم رہو ہے چھ عام طور بنے خو تاسو گورے کسے چھ دے خطے دا پارا دے خورے دا پارا دے سیکورٹی فورسز ڈیرے قربانیاں اور کڑی دی ڈیرے وینے تو کڑی دی آگے سارا زخم دے اظہار یکجہتی دا پارا دا نن بلڈ ڈونیشن ہم اغا شہدا و تخراج تحسین پیش کون و دپارہ منگ منعقد کرے دی چدا وینا بھائی کٹکی گی ادا ضرورت مند خلق و دپارہ بو مطلب دادا سو آغا فراہم کی گی او دین علاوہ دادا چمنگا دے قوم سردا وعدہ کو چکے قوم دپارہ مزید ہم دو قربانیان ضرورت بھی نو ان شاء اللہ تعالیٰ منگ بخل وینی اگر کون نہ ہم دارے والے ڈیرا مننا کتن کو ڈی ایس پی صاحب خبر ہی تاسو اور دے خی سائڈ تر مون سرا موجود دے انچارج 15 سویل خان. اگر سر بم خبر کو شہدائے پولیس حوالے سرا اگر سے اظہار خیال دے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سرنگے جے تاسو تا پتہ دا جے دہشت گردی جنگ کے سیکورٹی فورسز بالخصوص خیبر پختونخوا پولیس سرنگے قربانیاں نے پیشکڑی دی سمر شہدا دی دا بلڈ کیمپ چکم نن منعقد شوی دا دا مو آغا شہدا زمون پولیس فورس چکم شہدا دی چاغو خپل زندگی جدا غا بیلا خو دی عوام جان و مال حفاظت وکو نا غی تمو خیراتی تحسین پیش کو او ہم دا غا شے سرنگے آغو قربانی پیش کری دا نن چمو دا خیبر پختون پاکی کم امن دا دا دی آغو زیوینو سیلا دا ادامو اغوت خراج تحسین پیش کو او دمو پولیس فورس دا یو بلڈ کیمپ منعقد کرے تھا چدے نکم ابھی نہ واخستل شی جی آغا ضرورت مند و زندگی بچ پون و پکار بند راج ڈی رمن نہ کتن کو تا سو ڈی ایس پی فلک ناز صاحب اور سہیل خان صاحب خبر اور ادلی دو دغه وینا دی چې لکه څنګه خیبر پختونخوا پولیس مخ کې قربانیان اور کړي ان شاء الله دغه شان دی مخ کې واقعي چې متد قربانیان ضرورت شو مو هغه نه دریغ نه کوم ان شاء الله بل پروگرام کې تاسو سره مخاطب هم تر الله پورې ماته اجازه تر کې دا الله